السلام علیکم ټولو مرګرو ته زما سلامونه او د پیښور پولیسو ته خصوصا د خیبر پښتونخوا چې کومه ډی آی جی دی آی جی پی ته مرګرو زما دا میسج به ورورسوئ په کوم وخت کې چې امیر تاکالی تاسو و ستاسو پولیس ډیپارټمنټ والا بې عزته کړو نو دا هلک دسه ولاړو ما همیشه د پاره په خپلو ادارو باندې او په خپل وطن باندې ننګ کړی دی دا جنډه د پاکستان تاسو زما سره لیدی شئ نه کاله مې خپل مال له پاکستان په خاوره باندې سوی په علیم په مړیو په ژوندي باندې مې جګړې کړلې نن تا په ما باندې اته پارچې کټ کړلې د پېښور چې کومه د پولیس لینډ نه کټ شو دي که نه اته پارچې ته په ما باندې کټ کې زه ډی آی جی خیبر پښتونخوا ته وایم او آی جی پی خیبر پښتونخوا ته وایم لس کاله زما وشو چې زه مسافر یم ما له چا په چرګم ډز نه دی کړی تا په ما باندې دا پارچې ولې کټ کړلې بقایا خبره د عمران خان ده زه عمران خان ځکه سپورټ کومه که نه چې زما په وزیرستان ډرون حملې نه کیږي زما په مومندو باندې دهشتګردان حملې اوس نه کیږي زما په سوات باجوړ باندې په پېښور باندې په آرم سټیډیم باندې په کوټه بلوچستان باندې د عمران خان په اقتدار کې زه افغانستان بارډرې کولاو وی په کراچۍ کې په افغانانو باندې ظلمونه نه کېده آی جی پی صاحب ته وایم او ډی آی جی صاحب ته وایم چې دا پارچه به دې واپس ختمه کړي کنه داسې پارچې زه په دې خوټه پسې سلوم په دې خوټه پسې سلومه په دې پارچه چې کم کس دستخط کړی قسم مې دې په خدای ښځه به دنه بوزم دا زما وطن دی ما له چا نه مړی نه دي کړ ما د خپل وطن سپورټ کړی دی زما 15 پښتانه شهیدان شو دي په دې درنو کې ابله ورځ تاسو د پی ټی آی تور سرې رانیولې سینې هم ترې راښکلې کپړې هم تلرې کړلې بې عزته یې موله کړلې خان صاحب هم بغیر ګناه رانیولی دی ډاکوان آزاد ګرځي دا پارچه به واپس کینسل شي وروره زما ټولو پښتنو ته خواست دی په شمول افغانستان چې دا د ډی آی جی مخې ته دا پارچه ور ورسوه د آی جی پی ما زه غالک یم چې همیشه مې په تاسو جګړې کړلې زما زړې ویډیوګانې وکئ او وی ګورئ او که چا په سلا او په شیطان ای لاول به دغه شیطان نه ښځه اخلم او وروسته چې چا دا پارچه د چا په لاس دستخط شوي بیا به زه دغه نه ښځه اخلم ای منګه چې کومه خبرې د ملک د پاره کوو منګه پی د سر نه تیر یو ښه او دا راته هم وایم چې زما ګوره نه مخکې څوک شته او نه وروسته څوک شته زه یوه ککری یم او که د شینې مې نیوی شئ نو ومې تې نیسئ که په طریقه پوهیږئ پارچه هم کینسل کړئ که په طریقه نه پوهیږئ سهار او ماښام هم غیم ښځې د نه اخلم چې دا یو غیڼ مې دی پانسی کوي که نه پانسی به ورته واچوئ واچوئ که نه زه به حقیقت وایم ښه ستاسو په خدای قسم د افغانستان او پاکستان مسلمانانو ته چې دا ویډیو ور ورسوي آی جی پی دی وګوري زه غالک یم چې د امیر تاکالی په وخت کې ستاسو په سر باندې مال خلکو د مرګ دمکیانې راکولې نن تاسو ما پارچې کټ کوئ